باندې ګوري دی فلمونو ته نن سبا د پښتو فلم نه سټیسفاید نه بالکل نه پښتو فلم چې کوم دی بس یوادارم چې پښتو فلم کتونکي چې کوم دی دا بدل نشو له پښتو سبجکټ د فلم هغه مو هماغه زول هماغه جنګ جګړې هماغه شراب هماغه چرسو سګرټ او فلانکي ډېر او پکې چلیږي ځکه چې کتونکي څه غواړي ډایرکټر او پروډوسر مو هماغه شی جوړوي نو څو پورې چې کتونکي زموږ تعلیم یافته کسان دې ته نه راغلي نو ډېره ګرانه ده بله دا وایم چې یو څو کسان راغلل هغوی کینج راوستو کوشش وکړو کله زه یې خیر ورغلی ازغرشي ما لګیا هغه کوشش وکړو خو مطلب دا دی اوس هر یو فلم جوړ کړو بل دویم درېیم نو شپېته اویا زره اتیا لکه دا روپیا چې مطلب تر څو به ته هغه کې تر څو به ته نو دا وایم چې چینج راوستل پکار دي او چینج باندې راځي چې ستا کتونکي پړه لیکه شي تعلیم یافته سړی یا الګ سینما ته راشي غری مطابق په فلم دی یعنی فلم انډستری بالکل ختم دا بالکل دا یو عجیب غلط یو مسله ده چې کوم فلم جوړی هغه وی چې را ویورس غواړي او ویورس وی چې را دې مونږ ته سخی نه مونږ غو نو زه په دې نه پوهیږم چې دې کې اوس په رائټ وی باندې سوق دي لکه په خوا ماما مونږ ته میادیږي چې مونږ واړو نو دی پی اف سینما ته بدلو بلې ته دا فلمونه ومونږه لکه فیملی سره به هم کتو فیملی به را سره ودا بړو داسې ډېر خلک که نه اوس هغه خلک اوس هغه فیملی چې کوم دی واپس راوستل ناممکنه غوندې ډېره ناممکنه او دا یا خو زه خو دا ویم چې دا ډېره